په پرله پسې ډول لا هم پاکستان پر افغانستان د بې بنسټه تورونو لړۍ دوامداره ساتلې ده. په داسې حال کې چې اسلامي امارت ټولو هیوادونو ته د افغانستان له اړخه بشپړ ډاډ ورکوي، خو پاکستان لا هم د بې بنسټه تورونو پورې کېدو هڅې کوي. وروسته له هغې چې د پاکستان د پوځ مشر عاصم منیر یو ځل بیا ادعا وکړه چې د افغانستان خاوره د دې هیواد پر ضد کارول کیږي، اسلامي امارت دا ادعا رد کړه. مرکزي ویان مولوي ذبیح الله مجاهد د پاکستان د پوځ مشر عاصم منیر هغه ادعا رد کړه چې ګواکې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد کارول کیږي. مجاهد ویل اسلامي امارت د هیڅ هیواد پر ضد د افغانستان خاورې کارولو ته اجازه نه ورکوي. له پاکستان څخه یې غوښتي چې په داسې مسایلو کې ډیر محتاط اوسي او په خپله خاوره کې د خوځښتونو مخه ونیسي. بسیار واضح است که خاک افغانستان علیه کدام کشور دیگه استفاده نمیشه و در این مورد امارت اسلامی افغانستان جدی است. این بخش از استراتژی افغانستان است و بخش از منافع ملی ما است و دومی که این پالیسی امارت اسلامی افغانستان است که اجازه نمیدیم خاک افغانستان علیه کدام کشور دیگر به شمول پاکستان استفاده شود. در این مورد باید دقت شود و چنان جلوگیری خاک در داخل پاکستان خودشان عملیات و تحرکات را جلوگیری کنند، نه اینکه افغانستان را متهم بسازند. په دې تړاو د چارو شنونکي وایي پاکستان هڅه کوي چې خپلې داخلي ستونزې پټې کړي او د دې فرصت نه په استفادې ټینګار کوي ترڅو په افغانستان کې خپل استراتیژیکې پالیسۍ پلي کړي. کتونکي زیاتوي پاکستان له دې لارې غواړي چې پر اسلامي امارت باندې هم فشار راوړي. پوښتنه دا ده چې پاکستان په خپله ډلې روزلي دي او بیا یې کارولي دي، لکه داعش چې مرکزونه یې د پاکستان کې موجود دي. واضح خبره دا ده چې پاکستان خپله داخلي ستونزه پټوي او غواړي یو تحریف رامنځته کړي. له همدې امله په استفادې سره غواړي چې ستراتیژیک عمق پالیسي په افغانستان کې دننه لکه پخوانه یې چې غوښتله هغه عملي کړي او دا عملي کونه سخته تمامه شوې د دوی لپاره. په امارت باندې د فشار راوستلو اجنډا کاروي. پاکستان غواړي چې امارت مجبور کړي ترڅو په یو نوع باندې د دوی هغه غوښتنو ته تن کېږدي. دغه راز کتونکي د افغانستان په اړه د پاکستاني چارواکو ادعاوې یوازې اوازې یادوي او وایي چې افغانستان یو جنګ ځپلی هیواد دی او نه غواړي چې جګړې ته لمن ووهي. خګوري د پاکستان د پوځیانو د سیاسونو د یو شمیر هغه چارواکو چې په پاکستان کې د افغانستان په تړاو باندې بعضې څرګندونې کوي، هغه د حقیقت څخه لرې دي. افغانستان یو جنګ ځپلی هیواد دی او د جګړې نه نور موږ ستړي شوي یاستو. ضرور نه دی چې موږ د جګړې ته لمن ووهو. همیشه کوشش کوو چې د ګاونډیانو سره، د سیمې د هیوادونو سره، حتی د نړیوالو هیوادونو سره باید د سولې د لارې او د رغنده پالیسۍ په بنیاد باندې باید د متقابل احترام، موازي او اقتصاد محوره سیاست مو هم د دې دپاره غوره کړی دی ترڅو چې د هیوادونو سره مو تعامل سم شي او موږ وکړی شو چې دلته پانګونه وشي، دلته امنیت وي. د یادونې وړ دی چې اسلامي امارت تل ټولو هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې د افغانستان خاوره به د بل هیواد پر ضد نه کارول کیږي.